وذو دروانه ما بيشوي زدر زدر نما خما درنګو اگرانو ملګرو وی انا خبر شي چې تاروجا به لور شي مثال تاروجا به کباب چې او خپل کف حال کې پکې کې چې کوم خلک ډېر زیات په شوق سره خوري او خوخی نن راغلی ما د تاروجا به چې کوم دا په بو نمخ کې د پیښور او د په بو ترمن د چې کوم تاروش ټاپ ته ال تکې چې کوم دا کباب او زمونږ د مرګري چاته وګوره د خلکو د رش ته وګوره اړیر کثیر تعداد کې چې کوم خلک راځي او دا کباب ډېر په شوق باندې خوري نو دې کې چې کوم دی څه خاصیت دی څه په دې کې خواږه دي چې دومره د لرې لرې ځای نه دی ته خلک راځي د ملګري سره به خبرې اترې کوو موږ سره اوسېږو اګرانو ملګرو دې مرګري سره خبرې اترې کوم چې دا کباب او پروف هیستری براته وای او ټول د خپل لګو مشه سلام به خو تعارف کوو مانګر دې اسړي دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ څنګه چلے جی خیر خیریت دی نوم دراته وانه نوم خو زما سیف دی جی سیف نواز اشپ خان دا راته و چې دا تارو جبی دا کباب دا مثال د کم مخلطات تاسو کار دا د مشرانو د وخت نه تقریبا 40-45 سال نه الحمدلله روان دي او نور صدا سے خاص تنه بس دعا کار دے الله فضل دی الحمدلله بڑی لوی مینه محبت ته خلک کوي الله دې دین عزت کې والله زمون دا کار هم د غرنګ ساتي او دا راته و چې دا تقریبا کم کم ځین خلک راځي الحمدلله ټول پاکستان نه خلک را چلیږي بار ملکونو تم لیګو دلته نم خلک راځي او که په شوق باندې پوری بالکل بهشک الحمدلله او دا راته وای چې په دې کې سکه سم دا سم خواږه وخت سره روان دي کې مسی واچوي څه چل دي سروي موږ خپل لو بازار نشه وروونه الحمدلله دلته یو یو شی بازار نه راځي په خپل زمون د لا شي نه دا راته وای چې څومره پورې وخت کې ما سروي سونه پورې بدغه کوي دو سرویو دی الحمدللہ عام رزو کے ڈیلی ڈیلی او چھٹی پکی پکم رز باندے منگل منگل ہا منگل پرستا سو چھٹی یا او دار تو چ بار ملک نو تے باج مسافر ڈر خوخی یا کباب نو اڑی کھنے تو چا قسمت کی ڈیلی زی ہر ملک زی الحمدللہ مختلف قسم پارسل وی منگا کو تے ارو سپیشل او لیگو بار ملک نو تے ڈیلی وی ادارا تو چې مثال دی د دې چې کوم دین او دا مرچکی ولا ډیر خلک خوخی کوي عام ساده کباب ډیر خلک دا چې کوم څه سي مونږ لونه غټو کار کم کو الحمدلله لونه ډیر غټ ډیر غټو الحمدلله نو دا خو په دې کې پیږه چې مثال شانکر خلک وي کاچم ودا خو ماشاءالله دل تکي د نور نسبت باندې چې کوم دین رش ډیر دی ادا ونه سو وځه ال پاکستان سوپر سټار رامبیل خان رامبیل کباب خبره وکړه السلام علیکم ګرانو کتر کو تلاوت باسا خبره کوم رامبیل چامبیل چې دا اوس نه دی دا تقریبا 15 کال وشو زمونږ ته ګاندل تراغلی مشران دل تراغلی او دې کباب پټول پاکستان کې نه بار ملک مشهور دی ها ها ا دوبه ته تلی دی ورګه دې مشر ته مشر تقریبا 100 خلک باټن کې درځي اپ کې مې 500-700 کسان راځي 500 ها وا ها ډیلی ډیلی او جی او بس خالص کباب خالص کباب جی بس کیمه پکې ښکاری کیمه پکې راو جی ولا لا لا شوق دې خاص سړی راشي ناغله پکې نور هم ساتي ها وا چو جی نه لوي نه لوي اچو ها ها ایک څو ډیر مننه ا دلا خان تا خو بوس کباب پریم کنه لکه مثال خو په لومبي جن نه تبا جی کباب خري خو په تا ماشاء الله سون عمر دې دیش کاله بجو مري تا په پټول پاکستان کې کباب نه خوړلي شي شاله نن مره ته دا مرګره تیاری دا بیل شي دا بیل شي جی افته کې بستا د خلینو زیکه بنه زید الله کو دلته کې کسان مسان ډیر ولار دي لاله تاسو خوره کوړې مونږ اورو جی سون وخت ندل ترازي یره جی تقریبا کم اس کم چنه وینو مونږ دا سي 15 سال بکیږي چې مونږ راځو او کباب کې خبر نشته هیڅ خبره پکې نشته ری او ډېر وان کباب ته چې څوک وړې شي نو بالکل هغه اخري نو نه کباب څو خمزیدار بچي کم دی بل بار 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 راځي ورته بار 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 راځي ورته ا دا تاسو ته دغه رش قیم د چوزا تلیفون ا دا رش ته قیم او وا ډېر زیات چې کم دی نو رش
ان شاء الله.